الرحمن الرحیم. راځم قاری صاحب ونوټ پروګرام را خلاصوم. تیر ورځ موږ په پروپینګ کې یو څه خبرې کړې وې. آپشن ته راځم، آپشن کې راځم، پروپینګ کې مې یو څه خبرې کړې وې قاری صاحب. الله دې مونږ کوي او تقریبا دغه چیک سپیلینګ از یو ټایپ موږ د سپیلینګ چیک کوو چې کله زه لیکل کوم، ټایپینګ کوم او ګرامر مسټیک موږ لسه کوي دا ګرامر کوي او همدارنګه frequently confuse words, check grammar with spelling, show readability, statistics اندازې پوری check دې پورې موږ یو څو درس ویلو. راوښم د غلاندې دوه آپشن ته قاری صاحب. اول موږ سره د hide spelling errors in this document only. hide spelling errors موږ ته د سپیلینګ چې کومې غلطیانې دي نو هغه سپیلینګ د غلطیانې دی وی خو ماته یې هایډ کا پټې کا کاري سه. همدارنګه ګرامري غلطیانې ماته پټې کړو. زه راځم ما مثلا دلته څه ولیکل، ما دلته ولیکل ټیچر، زه به دا څه په لګ رالو یا کوم کاري سه. دلته ما ولیکو ټي ا ای غلط مې ولیکو کاري سه، خپل صحیح کو او زه به راشم او څه به ولیکم داسې به ولیکم، هغه هم صحیح کو دا هم صحیح شو. هلته موږ څه ویلې کاري سه، هغه ته موږ ورته ویل چې دا موږ ته مخه یا کنه. نو دلته راځم قوس شروع کوم کاری چې دلته لیکم بی ډبل او کې بوک او انټر کوم. دا غلطیانې دي خالص، یو ګرامري غلطي ده، بل د سپیلینګ غلطي ده. خو موږ ته نه خي ولې نه خي چې موږ ته هغه دوه چیکونه آن دي خالص. پروپینګ کې که زه راشم آن دي هایډ سپیلینګ اینډ ګرامر نو دا اوکې کا کاری چې موږ ته دواړه خي. دا وایي د سپیلینګ دی او د لاندې سره ګرامر میسټیک دی. بیا راځم قاری صاحب پروپینګ کې لاندې دا وګوره نو دا ته په څه باندې اپلای کوي قاری صاحب؟ په آل نیو ډاکومنټس باندې، په ټولو نیو ډاکومنټو کې دا چیک تا سره یو مسله چیک کېږي، نه ورته ګرامري غلطي سره چیک کېږي، نه ورته سپیلینګ غلطي چیک کېږي. او ری چیک د ډاکومنټ موږ سره دوباره دا ډاکومنټ چیک کوي قاری صاحب. نو دا په دې کې اوسو خبرې وي په پروپینګ ټیب کې. اوس راځم ورپسې بل چې موږ سره کوم آپشن دی موږ سره سیو دی. په سیو کې اول نمبر چې موږ سره کوم آپشن دی سیو فایل ان دیس فارمیټ. موږ سره دا اوسه پورې چې کوم ورډ پروګرام کې دا فایل سب کې دوه کاری سي هغه دی ډي او سی ایکس کې. نو ته چې ورته هر څه دلته انتخابي وته انتخابولې شي. ورته هم بای ډیفالت ورډ پروګرام کې هم دا ډي او سی ایکس وی او دا ورډ پروګرام ښه صحیح فایل لنو زه هم ډي او سی ایکس کې پریکولې شي. بل موږ سره د قاری صاحب چې زه په ورډ پروګرام کې لیکنه کوم او زما لیکنه مثلا एकदम ما سره کمپیوټر کې چارج ختم شو، دغه لیکنه ما نه رسیو کړي، ما نه رسیو کړي، نو زما د لیکنه دی څومره منټه بعد چې ما سره ما لیکنه وکړه دا زما مایکروسافټ افیس دی یو بیک اپ ځان سره وساتي څومره وخت بعد. نو دلته بای ډیفالت لس منټه انتخاب دي، زور تم چې یو منټ بعد د زما سره د خپل یو بیک اپ اخلي او دغه بیک اپ د چیرته ثبتېږي کاری سي په سی ډرایو کې، په یوزرز کې آی ډي یوزر دی، په اپ ډیټا کې، په رومینګ مایکروسافټ ورډ چې براوز کوم کاری سي دلته به یو څه په موږ سره دلته پراته وي. نو کله چې ما یو سلیکل می کړی وي س ویډیو می افیس پروګرام کې لیکنه کړی او نوې می سیو کړی نو هغه زموږ آټو ریکور یعنی آټو ریکور معنی چې اتوماتیکلی زموږ ریکور کیږي. نو هغه لوکیشن دا ځای دی. دا دی وسه دا کمپیوټر ګل شو بیرته چلانه دلته راشن وینورډ پروګرام لا براوز کې دا لوکیشن وګوره او مخه لوکیشن پسې ورشه ډایرکټ دلته فایل راړی. راشم دا کنټرول سی سره کاپی کوم. اوس کوم سره کمپایل کې د شي موجود و نه وسی خو دا براشم بیم دی سی ډرایو ته دا غلطه ودا کنټرول وی سره پیسټ کوم دا به انټر کوم. نو موږ سره دا یو څو فایلونه دي په دې باندې کلیک وکړه ورته دا ماته په ورډ پروګرام کې را خلاص کړم چې اوکې کوم نو ما سره څه شي راځي. خدا دا ورډ پروګرام کوم فایل نه دی خارج صاحب، دا بل کوم پروګرام فایل دی ډاټ فایل دی موږ سره ډیټ دی ډیټ डी ए टी دا وګوره دا डी ए टी نو په انرژي تخلص دی کوم پروګرام تخلص دی خو په ورډ پروګرام کې چې راخلاص کېږي چې وایرس سره راځي. خو چې کوم د ورډ پروګرام اوریجنل فایل وي هغه تاسو به وایرس نه راځي، هغه به اوریجنل فایل سره راځي.
دا په سیو کې یو څه مهم آپشن و دغه په وینورډ پروګرام کې دا ډېر مهم آپشن دی خالص نو بای ډیفالت به دا څه کما دا به زه 1 منټ کم چې 1 منټ بعد د زما سره فایل ثبتېږي ورپسې دی don't show the backstage when opening or saving file نو موږ د نو خودل کیږي چې کله زه یو فایل ثبتوم خالص زه چې کله we don't show the backstage مطلب دا backstage مخه when opening or saving files کله چې زه دغه فایل ثبت کوم چې دا کلیک کوم دا اوکې کوم دنه وسو زم خالص زه دغه فایل ثبتوم زه ما دغه فایل ثبت کو انټر مې کو اوس راځم شو کې او آپشن کې او دا چیک ورته به سیو کې لګو چیک مثلا اوس بیا څه کوم دغه ما څه لیکنه وکړه چې اوس دا کوم میسج بیا راغی خاصوي دا اومغه د هغه چیک دا کار دی قاضي صاحب ښا د مال را کو within save a copy in the latest word format yes نو دا د دې چیک کارو قاضي صاحب ښا که زه براشم به وینورډ پروګرام ته په دې وینورډ پروګرام په دې هغه کې قاضي صاحب لري آپشنو کې دا آپشن ټول نه دي نو دا ټول یو په یو استعمالي کې نه ښا مثلا دې کې ډېری کمی آپشن چې هغه هم ته خودل شوی او همدارنګه موږ په پویږو د دې آپشن څخه په پویږو نه لکه دا څه کمی آپشن چې ما پریخي دي قاضي صاحب دا بیا استعمال لري یا زه به پویږم نو به ته په ژوند کې استعمال کې هغه مهم آپشن چې هغه موږ سره یعنی عام ریل لایف کې اوس استعمال لري همې در ټولي خودلې دي صحیح ده قاضي صاحب سیو ټو کمپیوټر بای ډیفالت نو موږ سره دا بای ډیفالت په کمپیوټر کې سیو کیږي نو ته دې سیو کیږي بای ډیفالت نه سیو کیږي زه خپل باندې سیو کوم او تاسو سره د چیر د سیو کیږي قاضي صاحب نو چې ډیپارټ فایل لوکیشن چې زمون کوم ځای دی هم سره ډاکومنٹ دی قاضي صاحب چې ما د خپل لوکیشن نه انتخاب کړی نو بس ډراپ ډاکومنٹ ته ځه په وینورډ پروګرام کې چې کله یو شی سیو کو قاضي صاحب او تا د لوکیشن خپل نه یې خودلې هغه تاسو سره ډاکومنٹ کی چیرته پر سره قاضي صاحب ډاکومنٹ او ډاکومنٹ خو ته معلوم نه کنه دا غواړم دا کې پر سره دا په دې کې یو څو مهمه آپشن وي د غلان دي چې کوم آپشن دي حضرت په مخه خش ډاکومنٹ کې خدا زمون قاری صاحب چیرته ډاکومنٹ کې بای ډیفالت ثبتي آفرین دا زمون ډاکومنٹ کې ثبتي کې قاری صاحب ورپسې الله نه چې کوم آپشن د موږ سره سرور سره کار کوي قاری صاحب چې کوم کله موږ سره انټرنیټ دغه نتورک موجود وو سي قاری صاحب د هغه مربوطه آپشن دي راوشم لنګویج ته قاری صاحب په لنګویج کې موږ سره بای ډیفالت چې زمون د کیبورډ کومې ژبې اوس شته چې زموږ کیبورډ په هغې باندې لیکنه کولی شي نو هغه پښتو او بل انګلیش دی قاري صاحب یو پښتو د بل پاس انګلیش دی او دلته چې راځي قاري صاحب هغه موږ سره چې سپیلنګ او ګرامر د څه چې کیږي نو هغه موږ سره انګلیش دی قاري صاحب هغه انسټال دی خو د پښتو پروپینګ موږ سره نه کیږي یعنی پښتو کې چې تاسو ولګي قاري صاحب په وورډ پروګرام کې هغه کې تاسو سره نه کیږي مشکل نشته دی نو دا غي چیکینګ نه کیږي پروپینګ نه کیږي خو د دې انسټال نه دا موږ سره کیږي دا یو مهم آپشن و راځم ایڈوانس ته قاری صاحب ایڈوانس کې به یو څو کمانډونه وې ټایپینګ ریپلیسز سلیکټډ ټیکسټ دا څه کار کوي قاری صاحب نو کله چې راشم قاری صاحب دلته زه یو لیکنه وکړم مثلا ما ولیکو قاری صاحب افغان مې انتخاب کو چې دې پسې لیکم جان هغه افغان څه شو ورک شو ریپلیس شو کنه قاری صاحب الته دا چیک آن دی نو ماته دې چیک کې وای ایڈوانس کې چې ټایپینګ ریپلیسز سلیکټډ ټیکسټ دغه ریپلیس کوته مې ریپلیس کوونه دا انتخاب وما دلته لیکم بلال هغه څه کوي قاری صاحب مخکې بیا بلال جان بیا د سری کما احمد نو خیال شته چې انتخاب به می قاری صاحب هغه نه لري کوي ختمي نه د ټیلا ورکی او خپل ځانلتا زیک ایڈوانس تر اعظم ورته د دې مون سره کیږي بل څه دی when selecting automatically select entire world نو دا مون سره څه کار کوي قاری صاحب زبراشم دې لپاره وې سو لیکم فایل کې وراشم نو سورانی کې نه ښه ځکه چې موږ دلته ایڈوانس کې دا چیک آف کړی دا به اوکې کوم دا موږ سره ورانی کې is equal to rand بریکټ شروع بریکټ بند دلته قاری صاحب ګوره خاص زده انتخابوم ګوره نو موږ سره ګوره
خیال شته ها. دا یو لغت مکمل انتخابیږي یعنی یو دغه موږ سره نه کیږي یو ټکی زه د یو ټکی د موږ سره انتخابیږي نو که زه راشم entire words check with the outcome when selecting automatically select entire word چې دا اوکې کوم نو زګوره خالص یې ښه چې اوس تاسو ډول خوښه یې ګورئ یو حروف د سره څه کېږي چیک چې کېږي دغه دی پورې نیم حروف دا انتخاب کړی نیم حروف موږ سره ډیلیټ شو نیم موږ سره پاتې شو بیا راځم ایډوانس کې دغه چیک ورته آن کومه دا موږ سره څه کار کوي allow text to be drag and drop وای اجازه ورکه خط ته چې هغه تاسو د یو څه بل ځای ته لاړ شي نو زه راځم دلته لیکم مثلا افغانستان دا انتخاب کا کاری صاحب د سره کښ کوم راځي انتخاب کا ختم سره نه بدلان دی راشي قاری صاحب ښا نګراش مرته نه افغانستان می انتخاب ورې دلان دی راکښ خیال شته قاری صاحب نه پاس بیرته وېسي دا اوس راځي بشکی یو موږ سره پاس دي کنه زور ټیم خط ته اجازه مو ورکو قاری صاحب نور دی لاندې باندې راشي خپل ځنه د موومېنټ وږي انتخاب یې قاری صاحب شهر څومره تراکښ کې نو سره ناراضي دا په دې چې خبرې وي فایل کې راځم آپشنز تا او آپشنز کې بیا ایڈوانس کې دغه چیک ورته بیرته ان کوم اخر کې چې موږ سره کوم یو آپشن دی خالص یوز کنټرول پلس کلیک ټو فالو لینک نو که زه راشم انسرټ کې هایپر لینکس ته خالص هایپر لینکس کې زه پلیس ان دس ډاکومنٹ یا دا مې انتخاب کو ایگزیسټینګ فایل یو ویډیو مثلا راوړم یا په ډیسکټاپ کې زه یو فایل راوړم خالص بوک 1 په نوم باندې ما دا فایل راوړم په دې باندې اوس ګوره ښه زه کلیک وکړم ډایرکټ موږ سره راوړي قاری صاحب یس خیال شته زه ورته یم فایل کې راځم آپشنز ته په آپشنز کې راځم ایډوانس کې دغه چیک ورته آن کوم دا چیک مې ورته آن کو دا مې اوکې کو نو اوس ګوره که چې فاسټ ودرېږم ګوره ما ته وایي کلیک کوه نه کوي ما ته څه وایي کنټرول پلس کلیک ټو فالو لینک چې کنټرول ولې سموس په کلیک وکړم نو موږ سره فالو راشي لینک راوشي آپشن کې راځم ایڈوانس کې دغه چیک ورته بیتا اپ کوو automatically create drawing canvas when inserting auto shapes دا څه کار کوي کاری څه چې دا اوکې کوم که زه راشم د یو شیپس اخلم قاری صاحب دا شیپ مثلا زه د یو څخه بل ځای ته انتقالولی شم چې هر چېرته زما خوښوي زه ورته یم دا په کینوس کې راوله نو کینوس موږ سره هغه لوحه وي هغه ساحه وي کوم ځای کې چې یو پینټر رسامي کوي قاری صاحب ورته یم دا موږ ته هماغه کینوس کې راوله دا به اوکې کوم قاری صاحب نو اوس ګوره ښه زه راځم انسرټ ټیب کې یو شیپس راخلم دا شیپس مثلا ما راواخیستو نو دا ګوره دا په دې کینوس کې راغی دا کینوس دی ته وایي خالد صاحب زه د دې څخه نشم بیرون کولی او دا د لینکینګ لپاره استعمالېږي مثلا ما یو دوه شیپونه راوړل خالد صاحب دغه دواړه شیپونه زه غواړم یو بل سره څه کړم لینک کړم نو څه په ذریعه باندې لینک کوم د دې په ذریعه باندې دا لینک نو چې دا یو خو زه هم خالد صاحب څه به وکړم دا انتخاب کړم د مې وصل کوم دا موږ سره د لینکینګ سیستم لري خالد صاحب یو بل څخه نه جدا کېږي دا د کینوس کې خبرې وي خالد صاحب آپشنز ته راځم په آپشنز کې ایډوانس کې هغه چیک ورته بیرته اپ کوم راوشم کسټمایز ریبن ته خالد صاحب نو کسټمایز ریبن ته د دې نه کومې د کسټمایز کویک ایکسس ټول بار نه مور کمانډز باندې کلیک وکړم نو ماته ما کسټمایز او همدارنګه کویک ایکسس ټول دا ډول اپشن وو ان شاء الله نو بیا بس راځم په دې کې کاری صاحب موږ سره اول وګورئ چوز کمانډ پروم نو زه د کسټمایز کویک ایکسس ټول بار ته څه شی راولم دلته راوستلی شي خالد صاحب ډرا ټیبل راوله بس انسرټ دلته اول اډ باندې کلیک وکړه بیا اوکې کړه نو څه وګوره ډرا ټیبل خپل خو باندې څه کولی شم خالد صاحب یعنی په لنډه کې که زه یو کار کوم نو هغه کسټمایز کویک ایکسس ټول بار ته زه راولم کویک ایکسس وایي چې په چټکۍ سره چې ته هغې ته لاسرسی پیدا کوي خالد صاحب هغې ته کویک ایکسس وایي زه به راشم او په دې مور کمانډ باندې به کلیک وکړم ورته یم دا ختم کا نو دا انتخاب کا ریموو سپیک هم ختم کا انتخاب کا ریموو
نو چې ته هر یو پروګرام کاری صاحب د کسټمایز کویک ایکسس ټول بار ته راولي چې هغه تاسو په هر یو ټیب کې موجود دي نغه څه مشکل نشته ټول کمانډونه د ون ورډ پروګرام دلته شته دی پیسټ وګورئ ټول هم دا ویلي دي شیپس سپیلینګ اینڈ ګرامر سټایلز چې هر یو د خوښوي دا خو صرف پاپولر کمانډونه کمانډز ناٹ ان د ریبن دلته مالا هغه کمانډونه خې چې هم صرف په د ریبن کې نه وي خالص یا په د ریبن کې دننه یو دغه کې وي دا ټول موږ کمانډونه دي نو دا ته غواړي د کسټمایز کویک ایکسس ټول بار ته راولي ورته دا مراوله وګوره برینګ فارورډ او برینګ بیکورډ خالص دا ټول موږ خبرې دي نو چې ستا هر یو خوښه خالص هغه راوستلی شي چې هر یو د خوښه یو خو ډېر دي ورپسې راځم آل کمانډس ما ته د وین ورډ پروګرام ټول کمانډونه وښایا نو A to Z ټول کمانډونه دلته شته خالص چې دې کمانډونو کې ستا هر یو پکاري مثلا زما زوم پکې پکار دی زما ورډ آرټ ګیلري پکار ده چې هر څه دې پکار وي هغه د کسټمایز کویک ایکسس ټول بار ته راوستل شي دلته راوستل شي دا د آل کمانډ کې خبرې وي ماکروز مې ته ویل وکړه مهم کمانډونه فایل د موږ سره فایل ټیب دی نو فایل ټیب کې موږ سره دغه کمانډونه موجود دي ورپسې دی ان هوم ټیب کې دغه کمانډونه موجود دي ټول ټیبونه موږ د خی خاري صاحب دا په دې دغه کې خبرې وي زه ورته وایم چې د څه کوم خاري صاحب زه راځم او دلته کلیک کوم په څه باندې مثلا دلته په دې ریفرنس ټیب باندې مې کلیک وکړو ریفرنس ټیب باندې چې کلیک وکړو دا سره په ریفرنس ټیب کې دغه کمانډونه دي زه ورته وایم چې زه دغه هر څه په خپله خوښه باندې څه کوم خالي صاحب تشریح کوم که مثلا زه راشم خالص دا انتخاب کوم دا اډ باندې کلیک کوم دا ټول به ما سره انتخاب شي ټول موږ سره په دې کسټمایز کویک ایکسس ټول بار کې راغل بیا راځم مور کمانډز کې ورته څه وایم ورته اندر څه کا ریسیټ ادي حالات ته مال راوړه خالي صاحب چې ریسیټ باندې کلیک وکم نو ریسیټ اونلی کویک ایکسس ټول بار یوازې دا کویک ایکسس ټول بار ریسیټ کوي ورته بالکل چې اوکې کوم یس کوم نو موږ سره دا اوکې کوم نو دا ادي حالات ما سره راشي مور کمانډز کې دا په دې کې خبرې خالي صاحب کسټمایز ریبن ته وراشم کسټمایز ریبن کې زه په خپل خوښه باندې څه کولای شم خالي صاحب دغه ریبن زه ترتیب کې کولای شم نو زه ته ماته یو نیو ټیب راولا او دی نیو ټیب لسه دغه نوم ورکه خالي صاحب ورته رینیم کا نو نیو ګروپ نه ورته نیو ټیب نیو ټیب انتخاب کوم رینیم باندې کلیک وکم د څه په نوم باندې خالي صاحب زور ته وایم چې زه یو نوې ټیب جوړوم د سکیل رایس په نوم باندې اوس موږ سره وین ورډ پروګرام کې دغه ټیبونه موجود وو ته د سکیل رایس په نوم باندې یو بل ټیب په کې اضافه کا او په دې کې موږ سره خالي صاحب ګروپونه ای فند ګروپ کلیپ بورډ ګروپ پیراګراف ګروپ دغه شیان دي ورته څه وایم چې دغه ګروپ له اول نوم ورکه څه شی په نوم باندې زه ټیبل هم دې ته وروړم خالي صاحب څه ته وروړم ټیبل د دې نوم ورکا ټیبل دا انتخاب کا اوکې نو دې ټیبل باندې مې کلیک کړې خالي صاحب اول ته براشم اول ته په دې باندې کوم یو دغه ورته زه وروړم ټیبل ورته زه وروړم څه ورته وروړم خالي صاحب ټیبل نو را بشم انسرټ ټیب کې موږ سره ټیبل لې دا ټیبل به انتخاب کوم او دا بس کوم پاس په بوزي ټیبل ته لاندې راواله د سکیل رایس کې د ټیبل کې د موږ سره موجود دي بلکې دا ټیبل موږ سره دی کنه خالي صاحب دا ټیبل موږ سره دی دا به انتخاب کوم دا به ته پاس راته وېست دا راغی تا راغی ټیبل کې او دا به اوکې د سکیل رایس په نوم باندې یو نوې ټیب جوړ شو او یو ټیبل پکې دی که زه اوس انسرټ ته راشم په انسرټ کې ټیبل شته دی غیر ختم کوم کنه نو را وشم څه مور کمانډز کې ورته وایم چې د کسټمایز ریبن تر اعظم ودلته هغه سکیل رایز انتخابوم او پر سکیل رایز کې مثلا زه یو بل ګروپ راوړم نو په دې نیو ګروپ باندې کلیک وکم ګروپ لسنوم ورکه انتخابي کا رینیم ورته دې پر زنوم ورکوم څه شي خالي سه وو زه ورته ورکوم
سیمبل سور کوما Symbol. سیمبل سیمبل باندې بزو کلیک وکم کاری سے دا به اوکے چې اوکے مې وکړی سے دوی ته چې شي راوړي ورته سیمبل ولا راوړم نو انسرټ ټیپ باندې کلیک وکم او پر سیمبل باندې کلیک وکم سیمبل میں انتخاب کم او دا به پاس راوړم کاری سے وې سیمبل گروپ کی اور واچو دا به اوکے کوم نو چې راشم سکیل رایز کی سیمبل هم راغلی اکویشن هم راغلی خالص سیمبل گروپ هم راغلی نو دا شان زه په خپل خوخه باندې څه کولای شم دا په خپل خوخه باندې یو څه کارو ریسټ کې راځم ورته ریسټ آل کسٹمایزیشن ما چې څه کسٹمایزیشن کړه ټول ماته څه کا Restart. ختمه کا چې اوکے کوم کاری سے نو هغه ټیپ هم موږ سره ختم شي او هر څه موږ سره ختم شي دا زموږ په نوٹ پروګرام کې اوس مهم کارو خالص پر کسٹمایز ریبن کی د دې وزره دیونه څه کولای شم چې څه وکما یو څه شي کسٹمایزیشن وکم خالص په خپل خوخه باندې نو چې نور ته دې کې صدر سره کوي خالص هغه سره په دې کې تر سره کی آل ټیبز باندې ټول ټیبونه وخایا مین ټیبز باندې سره دا مین ټیبونه وخایا ټولز ټیب ټولز زونو ټیب ماته وخایا دا ټیبونه سره نو دا په ورډ پروګرام کې زموږ اخیری لیکچر او اخرو دعوانا الحمدلله رب العالمین